انا خوفا باكستان کی باختر یہ دے او دا خلق بنے دی دا ودا مسافر وس په دی اختر وانی دوس په مولا را وری زکا چې دا دا اختر فرست دے او دا سیکنڈ دے او دا دریم او رزو نوی نوی کپڑے بوزا چھے بیزار اس خو گرمی دا چھے واسکٹ بخل کا چھے کو بینا چھے خو کار سکی واسکٹا چھے کو نا خو بس دا دری ورازی بدا مسافر دیو سیزی او خو بدا مسافر بگو تا گوری او دیو با لگی آئی مونږ ته به دا تصویران شیر کړه یاره ورځ خو زه خیر اختر بس شروع کیږي به اوس سهار به خلق را پاڅېدلی په منډه منډه به شاور اخلي چې بس جومات ته لاړ شي بس به جومات ته به روانې په منډه منډه به چا به ناوخته شوي زه خو به چې کله وم په ما به اکثر هم ناوخته او په منډه منډه به پاتې محمد منی صاحب جومات ته به مې ځان ورسوم مسلې وسخیره نه یې خلکو ته به نیت ښایي چې یاره د اختر نیت څنګه یې بس اوس به یې مونځ کلی خلک به یو بل سره مبارکي کوي څوک په جومات کې څوک د جومات نه بهر هر ټول به یو بل له غاړې ماړې ورکوي هغې نه پس خلک کورونو ته ستان شي خو څوک ځینې خلک پکې ځي هدیرې ته څوک به د ابۍ خواله تللي هدیرې ته که نه دوا به یې ورته کړي که نه هغې نه پس اوس به ځلې کور ته به ورننوتي مور به ورته ولاړې ټول له به سلام کوي الله زویه اختر دې مبارک شه غاړه به ورکړي په تندي به یې ښکل کړي ملک به دا منډې وهي مور به په دواړو مخ ښکل کړي مبارکي به ورته وایي زویه الله دې داسې ښایسته کپړې دې اچلي دي دا جی سره به اوس خلک مو په اختر مبارکي یعنې وایي ټول به ناسي بس اوس به ورته بکري مټۍ به وخوري او چای به ورسره کلی بس چای به اوس څکي چین آباد به بس دا جی اوس غږ کلی چې راځئ چې دا وزیا وکړو لکه کپړې م بدل کړي چې ورځو پې بس اوس به کپړې بدل کړي چړې مړې به راخیستې غویي به یې بس وزیا به کوي حلالۍ به بس څوک به اوس لګیا وي خپو کې به ولپړی اچوي چې څنګه یې راواچو اچلی به اوس به چا په لکۍ نه نیولی چا یو ځای نه چا بل ځای نه دا جی به حلالۍ هغې نه بعد اوس به دې څرمن وباسي چا به یوه خپه نیولې چا به بله خپه نیولې څرمن کې لکه سوری مری ونه کوي چېرته لرې مرې ونه وایي اول ته آینه وباسي او آینه کور ته ولېږي چې آینه خو ته پخه کړي هغه به ورته مور پخوي او دی به ورته نور څرمن مرمنه ورڅې دې وباسي بیا به ته درې سیور جوړې کړلي یوه یې سازان له یوه خپل خپلوان له یوه ګاونډی یو شانته کې بیبی ماشوم ملک د له ماشومان به لګي په کلي کې به یې شي غوښې یو کور له به یې ورکوي دا غوښه والی دا والی به چې خلک لږ وزګار شو بس به ملک د له ماشومان په ټولو پسې نښتي چې شا به یې مونږ له عیدي راکوي د اختر روپۍ راکړي هر سړي ده به بس چا سره به نوې روپۍ که نه نوې نوې روپۍ به واړه ماشومان له ورکوي هغې نه پس پس کپړې به خلکو چینج کړلي او غوښه به وخوري روټۍ ته به ناستي روټۍ به یې خوړلې اوس به خپل خپلوان راځي یو بل که به دې وځي ناس به یې په دېره کې ګپې شپې به ولي او دا کوم چې اوس
زلمی شوی دیو بابا کی دا سوچ کے چی چرتا چکر مانی لاړ شو لگے با یار سڑے با پلاننگو نا کئی چی چکر تا چرتا لاړ شو چرتا لاړ نشو سوگ با سوات تزی سوگ با کالام تا سوگ با مری تزی سوگ با کومرات تزی بس روان بای چکر با وی دا غوخه با په پرچونه کې پرتی او بس دا یو لس دول سی وی مشت پوره ودا غوخه بس په پرچونه کې پرتی او دا خلک ودا کړه یا نه کوي با خام چې چا ګډه لال کله یا غو ته ویرا بس نن بکاړې ستاسو کا خرو کړه یا وال تخري غوخه با یو بس دیو یو بس ما خام شوی چې ما خام شوی اختر وکړې ټول ترونا ټول وراغلی تر زامن ټول به فلدانا سیکور کې روټۍ به خوري وس مونږ به کې څوک یادې کې نو یادې خو بس چې زه یو خوشحاله مونږ خوشحاله ناس به ګپې به ولي هاي بس منگ مدل تا کی ناسی و داو سوچونو کی با بس وطن نم ده بس پراتیو منگ با میو ورز لار شو انشاءاللہ بیا با اختری دار سبا منگم بے وینو بے با وینو چی جونی رو سیات انشاءاللہ لار خوزی بس وز با داو سوچونو ختم کو گوندی نا بس سڑے بے لیوانے کی گیڑی سوچونو لکو